خیبر پختونخوا کې اوسنی بارانونو په نتیجه کې چتونه او دیوالونو پریوتو مختلفو پیښو کې 28 تنان په حق رسیدلي دي او یو کم 13 جوبل شوي دي. PDMA د 19 جولای نه تر دې دمه د بارانونو له امله د شوي نقصان په اړه ریپورت جاری کړی دی. ریپورت تر مخه په حق رسیدلي تنانو کې 15 ماشومان، 10 نارینه او 3 زنانه شامل دي. PDMA تر مخه د دوران 40 کورونو ته هم زیان رسیدلی دی چې پکې لس په مکمل توګه تباه شوي دي. دا پیښې د صوبې سرخار، پېښور، نوخار، خیبر، مردان، سوابي، بونیر، باجوړ، شانګلا، چترال، کوز او بردیر، ابټاباد، مانسهرا، تورغر، کرم، شمالي او جنوبي وزیرستان کې مخې ته راغلي دي.